منڈی میں جاؤں گا اور بکرا لاؤں گا، منڈی میں جاؤں گا اور بکرا لاؤں گا۔ السلام علیکم گرانو قدر مندو کتن کو ایلا رم چرو جوڑ بے د جن نو مزی لئی د مانیری د خړ په غاړه او د مانیری په سیمه باندې د غوانو د لوی اختر میله ده مانځلې شي ایله لرم چې تاسو په کې ساروي لیدلې د دې ځای خوندونه باغستی او نور هم د دې ځای چکر مونږ سره ولګوي د مانیری د میلې خوندونه والی مونږ سره اوسئ۔ اللہ کا بندہ ہوں اسے راضی کروں گا، اللہ کا بندہ ہوں اسے راضی کروں گا، ہر حکم کی تعمیل میں کرتا رہوں گا، کرتا رہوں گا۔ بابا بابا اس سال ہم قربانی نہیں کریں گے۔ جی بیٹا انشاءاللہ ہم ضرور قربانی کریں گے۔ منڈی میں جاؤں گا، منڈی میں جاؤں گا اور گائے لاؤں گا، اللہ کی راہ میں سب کا میں غم خار بنوں۔